د خبرو هنر او د عقل کمال. یو پاچا خوب لیدلی و چې د خولې ټول غاښونه یې مات شوي وي. نو هغه د خوبونو تعبیر کوونکی راوغوښتی خپل خوب یې ورته بیان کړی. تعبیر کوونکی وویل: پاچا صاحب، ستا د خوب دا معنا ده چې ټول خاندان به دې ستا و مخ ته مړه شي. پاچا ته غصه ورغله او تعبیر کوونکی یې بندي کړی. بیا یې بل تعبیر کوونکی راوغوښتی، هغه هم دغسې جواب ورکړی او پاچا هم له ډېرې غصې نه دا هم بندي کړی. پاچا دریم تعبیر کوونکی راوغوښتی، هغه هوښیار و. کله چې پاچا خوب ورته ووایي نو تعبیر کوونکی پاچا ته وویل: پاچا صاحب، دا خو د خوشحالۍ زیری دی، ستا عمر به ستا د ټول خاندان نه زیات وي. پاچا صاحب ورته وویل چې رښتیا وایه؟ تعبیر کوونکی وویل: بالکل رښتیا ده. پاچا د تعبیر کوونکی څخه ډېر خوشحاله شو او هغه ته یې ښه انعام ورکړی. عبرت: هره خبره چې چاته کوي نو هغه د عقل په داسې هنر کوه چې مخامخ کس ته ذهني تکلیف ونه رسوي، که څه هم هغه یو انتقاد وي.